السلام علیکم خوږو کتونکو نننې زموږ ټاپک دی هغه داسې انټرېسټینګ ټاپک دی چې پای کې زه تاسو ته یو قصه هم کوم مخکې هم تاسو ته ما سایبر سکیورټي چې کوم ټرمز دي هغه ما تاسو ته ایکسپلین کړی دي او امید لرم چې تاسو په هغه باندې پوه شوي هم وي موږ تاسو ته سایبر سکیم حوالې سره چې کوم مختلف تھریټس دي سایبر تھریټس دي رینسمویر هغه موږ تاسو ته ایکسپلین کړی دی نور مالویر وایرس او فیشنګ ویب سایټس داسې ویډیوز موږ تاسو ته جوړې کړي دي امید لرم چې تاسو په دغه ویډیو باندې پوه شوي هم یئ نن چې کوم زموږ ټاپک دی هغه دی ټروجن هارس ټروجن هارس دا څه ته ویلی شي او دا ټروجن هارس دا ناشنا شان نوم دی او دا د کوم ځای نه دا دوی ښودی دی نو تاسو ته ټول ناول ټروجن هارس باندې پوهه کوم چې ټروجن هارس دا یو داسې ملیشیا سافټویر دی مالویر دی چې دا تاسو سیستم ته کله ورشي تاسو سیستم کې دا کله انسټال شي نو تاسو د سیستم کنټرول د هغه کس ته لاړ شي چې چا دا ټروجن هارس دا ملیشیا سافټویر جوړ کړی وي تاسو نه هغه ډیټا هغه پټولی شي خرابولی شي یا نور داسې خورولی شي داسې چل اله کیږي چې کله تاسو بغیر سوچ سمجھې تاسو په یو لینک باندې کلیک کړئ او هغه لینک کې بیا څه سافټویر ډاونلوډ شي تاسو سیستم ته راشي او هغه انسټال شي یا بل سافټویر تاسو غواړئ هغه پیډ وي هغه تاسو په انټرنیټ باندې سرچ کړئ او بس زینا زی ونه ګورئ خو ډاونلوډ یې کوي او انسټال یې کوي خپل سیستم کې نو دا ټروجن هارس په داسې سافټویر کې داسې کوډینګ وکړي داسې پروګرامینګ پکې وکړي چې هغه تاسو هغه سافټویر خپل سیستم کې انسټالوي نو اتوماتیکلی هغه ټروجن هارس دا کم کوډینګ چې په دغه سافټویر کې شوی دی دا تاسو سیستم کې انسټال شي نو اوس راځو چې دا ټروجن هارس دا ټکی د کم ځای نه راغلی دا یوناني ټکی دی او دا یونان والا داسې چل کړو چې د یو ښار و چې هغې نوم و ټروجن څوک ورته ټروی وایي هغې باندې قبضه کوله د یو لرګي اسې جوړ کو ښار ورته ویلی شي ټروجن هارس ټروجن د دغې ښار نوم او هارس اس ته وایي لرګي اسې جوړ کو یا لرګي اسونه جوړ کړه او په هغې کې آرمي پټه کړه په هغه اسونو کې او دی په دغه ټروجن ښار والا باندې خرڅه کړه هغوی دا ویوړه او خامخا نمایش دپاره یا بل څه دپاره خپل قلعه کې یې کېښوده نو چېرته شپه شوي به وه یا بل څه داسې ټایم به و چې دوی به چې کوم منصوبه جوړه کړې وه یونانیانو بهر نه هم آرمي راله او دوی دننه دغه آرمي د دې لرګو اسونو نه راووته او دروازې ورته کولاو کړې د دغې قلعې او هغوی آرمي هم راننوته ورته قلعې ته بس دغه قلعې قبضه کړه او د دې ټروجن ښار قبضه یونانیانو واخیسته د دې ځای نه دوی چې کم منصوبه جوړه کړې وه کم لرګي اسونه جوړ کړي په هغې کې آرمي پټه کړې وه او په دغه طریقه چې کوم دی نو دغه ټروجن ښار والا ته نقصان ورسو او هغوی نه ښار واخیستو هغې د قبضه کو دغسې دا سافټویر دی ملیشیا سافټویر دی دا هم ستاسو سیسټم ته راشي په داسې شکل کې چې تاسو وایي چې دا صحیح سافټویر دی او دا ماته فایده را رسي زه به په دې باندې خپل کار کوم خو په دغې سافټویر کې دننه د دې آرمي والا په شان داسې دوی کوډینګ کړی وي چې هغه هم ستاسو د دې سافټویر سره په سیسټم کې انسټال شي او د دې کنټرول د دې قبضه هغه تخریبکار خلکو ته په لاس ورشي او په دې کې بیا ستاسو چې څه ډیټا وي هغه خرابولی شي نقصان ورته رسولی شي او څه حساسه ډیټا ستاسو وویني په هغې باندې تاسو بلیک میل کولی هم شي ستاسو ډیټا خورولی هم شي د دې بچاو به هم داسې وي چې تاسو کله هم څه لینک اوپن کوئ پهله د هغې تصدیق کوئ زه څه سافټویر انسټالوم د دې به خامخا څه افیشل ویب سایټ وي د هغې ځای نه زه انسټال کړم یا بل څه داسې کاغذ ځای کې نه ټرسټډ وي نور خلک هم ډېر زیات استعمالوي او چاته نقصان نه رسوي داسې سورس نه سافټویر ډاونلوډ کوئ او انسټالوئ حفاظتي اقدامات هغې کې دا هم دی چې خپل سافټویر اپډیټ ساتئ او چې څومره هم ستاسو نه کېدی شي تاسو انټي وایرس داسې سکیورټي سیسټم هغه خپل سیسټم کې خامخا ساتئ او وینډو کې خپل سیسټم هم د سکیورټي هغه هم آن ساتئ داسې هېڅکله مه کوئ چې تاسو د سافټویر انسټالوئ او بس دا انټي وایرس او دا څیزونه ورته اف وساتئ تاسو خو سافټویر انسټال کړئ خو په دې کې پټ کوډي هغه پکې هم انسټال شي د دې نه ښه خبر دا ده چې تاسو حفاظتي اقدامات وکړئ او چې څومره هم تاسو دا ویډیو جوړو ستاسو دپاره دا اویرنس دپاره وي او پښتو کې موږ جوړو چې څومره هم پښتانه دي هغه دې څیزونو نه خبر شي چې دې څیزونو نه تاسو خبر شئ چې بیا تاسو داسې څه اقدامات کوئ نو په هغې کې تاسو احتیاط کوئ افسوس نه احتیاط بهتره دی نو فی الحال دپاره زه تاسو نه اجازت غواړم او انشاءالله نور ویډیوز به هم تاسو ته راوړو الله حافظ